سلامونه مرګرو، نن یو بل ویډیو سره حاضر یو. دا ټایټل نه تاسو ته پته لګېدلې مي امو سره، دا یو اپ دی میوزیک سامپلر. د مونږ چې کوم نوی مرګر دی رباب ځکه، هغه اکثر په کمنټس کې تپوس کوي چې یار مونږ رباب ځکه دی، خو مونږ دې سره وس مطلب تبلی والے دم سره سوق نشته یا دم سره سہولت نشته، غنی دم د چا سره کین یا په پروګرام کې کینو مخنه ملایوي. نن دا ابو د پردا ویډیو خصوصي دا کسان د پاره چا سره چې مطلب دا سہولت نشته، دا یو ایپ ته تاسو ته بده دا لیمون مونږ کوم لاندې په ډیسکریپشن باندې ویډیو کې وایي، دا به زنه ډاونلوډ کړئ. آنن بالا اف لگا دا به تاسو ته په سکرین باندې شو کیږي زموږ دا کوم ایپ چې دی. ادي سره مونږ ډایری کلاس په لکه لګو او نغمه باندې وس په مونږ لا راشو لکه دای دا ایپ ته راشي میوزیک سامپلر. اول به مونږ دا کولا کو به دمو سره چې مطلب کوم اوپر دا غي سره بدا کنه کو پدې کې بیا دی خو دې دا تن پوریم بدی کی دی اس دا کفر اس کم اندر آشو بدی دا لاس والا کو یا دا دا شے دیسے پا کی بیا دے خوالا بد اپشن دے بدی کی دا دیر شے تان پوری دی دیسے پا کی نورم دیر دی خون بس آدر آزو نمون باول سٹارٹ والو لگا دا با کیو سا آدر آدر آلاس دے سی دا پښتو اوسټال کې دی دادرا دا اوس وګړي د لګ دا اوس غږیږي دا د خپل دغه غږیږي نه ډیر تیز نه سلو دی را دي سر اوس موږ لګا نه هم لاړ شپې خور دا اوس لګ را دي سر راځي موږ د خیبر ځل می موږ تاسو ته اوس لګ غو موږ لري روان ۶
زادر لا صوبیا بغد سیزان دی بکمون را شدا بگی قد غنی ساس پگین دی شیدی بکی گیت لاس پکیمشتا دا کیرو لاس پکیمشتا دای خبری مطلب داره چی تاسو مطلب دا ایب تی دا غشان تاوزان سر ورا بایی کستا سر اوپر نی بومبالیم لگواله چی و آواز بی بیالک سلوی کرا او دا قری دمونه بگی تاسو زان تا لگوایی دا بگی بیال دیزی نا تیمپو بگی تیزی گیم سلو کی گیم نکوز داده درمیانه دا غنو دا قلیب تی دا تاسو ڈاونلوڈ کولی شی دا پلی سٹور نا ادی کم دا لینک چیرے دا زم بری ویڈو کلان دیم پا پلی سٹور کی ملاوی گی دا ایب ار ادی نا تاسو زان لدا قبیاری دا مون زان لدا گوی ور سرا او دا قسلو سلو پریکٹس ور سرا کوئی نو مطلب پیو لاس کیو نغمی آگانا ٹک شب یاد با بیادری نسرو ریو یو سر ٹکے بلی ٹول لاسون کچی یو ٹک شنو دا تقریباً دا تیس نسیوا لاسون دی لکه دومره چې سړی بځان خپل هغه پروګرام یا خپل هغه شوق کولی شي نو دغه شادي نور هم خخه ویډیوګانې د ټیونینګ په باره کې شوې یا داسې کمی سرګمې شوې یا کمی غزلې شوې هم په چینل کې لکه په هر ټاپک په باره کې ویډیو شته او داسې نوي نوي نور ټاپکونه چې راځي یا سو کمنټس کوي چا د سم مسلې نو موږ د هغې په باره کې ویډیو جوړو نو دا هم یو ډېر یونیک ویډیو ده لکه داسې ویډیو په کې چا نه جوړه کړې چې مطلب موږ څنګه تبلی سره رباب غږو لکه دا خو د شو سړی ځانه په کور کې ناست یو بس یوازې لګیا یي که نه دا خو هم د کسان دپاره ده چې یار هغو پروګرامونه نه ځي ځان له په کور کې ناست یوازې شو کوي نو هغو دپاره دا یو ډېر ښه ایپ دی او لکه دغه طریقه باندې تاسو پریکټس کوئ نو انشاءالله د دې سره به ستاسو لاس ډېر برابر شي امید لرم چې تاسو به له دې نه څه زده کړي او چاته بیا هم څه مسله یا په سرګم کې یا څه په ګانه کې یا په غزل کې په څه کې هم مسلې نو زموږ سره په کمنټس کې رابطه وکړئ او آنلاین کلاسې د پاره مونږ نمبر ورکړی که څوک آنلاین کلاسې علی رباب زده کوي نو به دغه نمبر زموږ سره کانټیکټ کولی شي.